غنی خان وای راشه ملا جانا اشنا سترګي وای ګلونو کې زه خو دلته پاتې شوم ته ګوره آیتونو کې. خوشحال خان خټک ننګیالی د زمانې وای راشه وغړوه سترګې د جهان ننداره ګوره چې ښایست لري په ستوریو د اسمان ننداره ګوره د دې خپل وجود په باغ کې په هر شان ننداره ګوره چې هر ګل وته نظر کړې د باغبان ننداره ګوره.